पिशावर की रालो ऐसा भी आमा पेशावर की पतंजलि। हाँ या तबाद की दमुंगा कोरोना ने हाँ तबाक की जमुगा कोरोना दी पिशावर के रारो ऐसा हाँ ही वस वाली तेरे हाँ बेरता दगा तकाबल था ना, काबर वस टन वाली तेरे बेरता राजू काबल था। राजू जो राजू जो राजू हाँ काबर टन जो राजू मानना यार, माली दी सिमर पार्ट सवाये हुआ या نه نو کابل ته ته ځې او راځې او نو ښه ده، هر څه نه خبر یو، ته بیا هم زما نه 1 کروڑ روپۍ غواړې، ته په ما باندې دومره زړه نه سېزې؟ یو بله مسافر یم او یو بله چې زه یا هلته یا درشم، یا 1 کروڑ نه روپۍ رانه په ته میرا وانې، نو زه به پاس څه کوم؟ زه به بیا ته زړه جب ناسي ګرځم زي منو. نه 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 سوک سي میرا کا دی هغه باندې زړه ناسي زي با خاما خاما په خپل دغه باندې زړه سېزې. خاون ماي او ته ما خبري کوله اورې ها خاما خوا بزړه سيزي. نه قلم نه ولي ولي والد شيء ستار ازړه ډېر کلک زړه دی، ځکه چې ته په خپل خاون باندې ته د غره د ازړه نه سيزي، نو ته خاوان سو بس کله څه په ویم په نکاح دې سی کې؟ بیا به خاوان یا ولا خاوان نه ده نو ته په اول پیله شرط شروعات ده کې ته نی دومره په اتګره، ته په اوله شروعات کې ته دومره ټیټی خبرې کېد، هغه خبرې کېد سړی زړه ایسته واچه. ته که 1 کروڑ روپۍ او 3 پلاټونه په بیریا ټاون کې ما دا اخیستای سي خو رامخې ته څه کنی سي کولای بیا ځان ته بله پیدا دا کړه خو دا یو دا یو شی کېدای شي چې دغه نن دغه له بلاله وکم، خو چې د نواز شریف او د زرداری سره رابطه وساتم. یا سرداری نواز شریف چې شاید پښتانه دي سي پیسې لري کنه نواز شریف په پښتانه هغه نواز نو شریف ځکه هم چې هغه شرمېده او پاکستان ګوره زرداری ګوره هم هغه ګوره ګوره ځکه چې هغه پاکستان لوټ کړی، د هغه سره روپۍ شته کنه؟ هغه بار په لندن باندې یا یو ځای کې دا دغه ځای اغستې، دا د مو تا خبرې غوره له دي چرته روپۍ راغلې زو بیا به دغه د لوالم دومره دومره وس مې ما چرته دی؟ هاي هاي شاید انمر خو صحیح آی هاي د غریب سړی زویا دغه خو هغه خو صحیح آی د غریب سړی زویا نو دغه هم د غریب سړي زویره، خو چرته تلې چرته په بیل لګي پیسې به ګټلې، نو وس دا خبرې کوي. ته به شامپو په صابونو پسې تللی ګټې ته نه یې تللی زه خو خپل وس مزوري کوم، هیڅ سمې په قسمت کې هغه کې هغه کېږي، نو سیوا هو نه کېږي. یا قسمت خدا نه درته یا چې ټیک ټاک ته کېنا ورسه ځان ته مستوری پیدا کا نو وس خوشپره سار به وزم نه خیره، زه وس خوشپره د شپې به چرته زمه. شا سید بیا سی کله پیسې وکټې کنه بیا ما سره رابطه وکړه ما انستګرام اکاونټ جوړ کړی دا پروفایل سره مې لینک ور کړی سر سر لاړ سي په انستګرام باندې ما فالو کوي ټول نه نو ته زما سره داسې کره که واده ته نه یې جوړه، یا مشکل ده دماغ دي تا خبره نه مخکې ځي د دنیا به دا بهتره ای چې 2000 څوک پرا کې کنه او زه تا ته پنیشمنټ درکمه او څه پنشمنت به راکې؟ هغه خو وروستۍ خبرې دي کنه اوله خلک پنیشمنټونه نه شي ډېر سخت سخت دغه به هم نه خېوره، داسې ځکه چې زه زاله په دې قصه په سر هیڅ خاص نه پیګم. اوره زه باید پوه کړم چې یو باندې پنیش تر باندې وکم کنه خپل بلارې ته راځي ګړېږم به څه به کوم؟ ګډې بنګې بنا یو شی به هم نه ته خو واده هم کوې سبا به وایې چې زه په واده نه پیګم مرګری به راغواړي دا سره کرکټ ولا ما خو نه چین پار بګرا غواړو، هغه به زما واستا خپل کاری. بیا به وایي چې زه خو نه پوهېږم مرګری مې راغواړم چې هغه مې پوهېږي نه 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 په دغه په دغه دا کې پویده مویده نشته، په دې کې هغه سادم پوهېږي. یاوري او کنه ته خو ادم غواړي
بعد ما نو انت ادب بیا استاذ څنګه وکم کولای نه شي. نو کله ګوره یو خبره ته کوم کله ګونډه طریقه کار وراته ته خای کنه زه خو نه یم زه خو زاره پس نه صحیح ده، خای ما به بعد نه پهلا به ما یو څو ورځې چا سره پرېږدي، زه به هغې نه زده کړم، بیا به تا ته هره طریقه وښیم. لا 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 تا خو تا خو دې خبره وغلا کړه که زه چې ځان استه مړګم زه به واده وکم تا به چاته پرېږدم دا ته د سړیتوب خبره ده كانت تبقى ما تطريقة خير ده ده وعدة. دا غي نه تبي غمه وس خير ده خو ته صرف زما سره وعده ته تیار شه ته دا غي نه بي غمه شه اوري نه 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 ده حتي هغه ما خو بیا ده انسان لکه بیا زما تجربة. ستا کار ده باغه کې زه صدقه نه کی خیر ده غره باغه باندې سره خپوی ده خو ده غره ده خبره سلام واوره ده هر سي ده کنه هر شي کې په ځان په بانه په هغه واچه سیدی کار جای راس انسان پا بانا واچه ٹگی ٹگی تا زان برابر کی. نه نه تگی نکوم تگی نکوم ها تگی نی نکوم رسنا زما خبر سی دی ساده سړی ما کله کزه پر چا سا دوکی موکی نکوم यार जिससे मुझे बात करनी है प्रोफाइल के साथ इंस्टाग्राम का लिंक है, जल्दी से इंस्टाग्राम पे जाके मुझे फॉलो करे। बाजौड़िया संग यार खे बराबर है दा खंडागा ने रे गे खर्ची वाला चरत सही जिससे बोल मुझसे ला हुआ बात लगा करनी हुआ है दा तो इंस्टाग्राम पे सके जाके मुझे फॉलो करो, प्रोफाइल के साथ मेरा इंस्टाग्राम का लिंक है, जल्दी से जाओ, जो इंस्टाग्राम अरे का यूजर है मरगुरु इंस्टाग्राम बदबू पे मुझे जरा फॉलो कर लो। दगरे पलशमेंट दगरे दग गोल मोल न रहू ले यार हां शमामा खबर है वावरा دي واده خبرې خو ډېرې کوي، شرط دي ما دي پاره چې شي کوي سي. تابیدار تابیدار ته صرف پوهم کوا شه خبره واوره، ما پر پوس کا زر کوا، څه شي دي کما پر پوس مې کده ټول په مخ کې ستاند. څومره کواليفيكيشن دي، د تعلیم دي څومره ده؟ تعلیم خدا ما لگ دے سمرا اصل پنځه ما فوري ما شاء الله، بیا خو دې غوړ لړلې دي. ولي شا خبره واوره، یو وخت کولی غوندې يا ګانه راته واوره. را دي شي زنه باندې زال خاص نه پیغام په دې غانو باندې نه زما خو دې خاون په کار دي چې ما ته غاني وايي او رومانټیک موډ کې یار وا. ګره که غانی باندې بس هغه خو دې څه دغه به ته ولګوم ټي وي ځان مې ځان به ته ټي وي ولګوم خو سره سکرین نه خورم، باقي زه کې به ته خپل غانی آواز راګیږي نو شمازي. غانی زه وس غانی به زه سوي ما زه وس ګډي وډي وامه زه شبا شریف ته نشان مو بکړي وامه پکې زه به زه به خخ کارم نو والی په دوه کې خو سپاده خبر نه ده. نو غانه ما ته معلوم نه ده نو زه مس غانه څنګه باندې څه په ساتي زر کاوه ترا ته دا وای مو زما نسته. لزار خد نازغ دی دغه دی زد سنی مې دی دا د می دی من ته غو دی مونږ قانونا غو نه دی تواورا معلوم زد نازغ اخبار یو ټاپه وای ز ته وای ز شازاده هویا اچ کی ویلکم زو آیا. څه شه ته وایم په سندره لا تو آیا کنه کمیس پری پری راځم سندر را تن راځي په دې می متنګ و زګه چې ټپې سندر لا می تو چرته آیا ویل چې نه هر دي څومره دې زده او دي، تن می او نه می ټپې کړل دي نه می سندر ویل دي نو بیا ته واده څنګه غواړې؟ ته یو کارم نه سکولای. ګور ګره ګو واده سره کوي خو ګره ګدي څه څوک نه وای دا ټپې ما په ودا شي زونه ما ستانه فعلا چانس ته واورېدو ولی نه کوي، بیا ته ځان ته الک ولی وای، ته خو بوډا سړی. اخ خبر خپل بیا کې بډا ها نه یم کنه تا خو زل ته وزل ته تا ونل دم چې پاسې د ما وګرځې دم را وګرځې دم تا ویل چې صحیح دی نه اوس ما د پاره ته غانا نه سی ویلې، بیا به سبا نورې باندې کوي ته ډېرې. شل غانی به ته غانی مانو نه غانی مړه ښه نه دی نو وسکه مالی نه دخل شي زما خوښېږي چې زما ستا زه به تا چوایس نه به تاسو دغه لازم سیډی دي، به نو دغه بیا دغه به ما ستا ژوند څنګه تېرو؟ زه به تاسو ته را پاره سکرینونه د لواله ما کنه دغه سیډی غانی دغه په سکرینونه دوه چې کم زره کې باندې سرټ او کم پنیش ته، غانه په چې دوه خو زره کم باندې دغه دوه نه زره پنیش ته، په دوه زره باندې پنیشمنت ته، په دوه زره ما ته پنیش ورکو.
یا خدایا، بشوي خیر برابر وای غالا جوړ دا وګوره، هلته سپورت شروع ای زه په 2000 پنیشته، په 2000 اچ کې څلغه راوړې راګه دغه دا جیم تی وګټو دا جیم ګټل دا زه پنیشمنت واکا بیا شا کوا می ګټله. وای غانا راتا لاست سکند، یو گیم دی بغټه تا ورونه شته ان مستای خبرې دی وسی ته پوس ما کا په لمه ته کا نه وای یما نه نه تا ورونه شته کنه او به ورونه خو سوکم نه سوک سوک وای وره زوګه نه مړه صبر وکړه څه ټیم دی 8 بجې یات نیمه نه او ستالی ماورونه سورونه دي سالورونه می دي کا خبر واورا زوای راتا کان راتا وای سالورونه دي سالور نو او زما خو یو ورورم نشته کله که زه ای کی وازی ما خاطر یوې خواندی یو دستا یم بس خواندی دستا ها بری ڈری فان دی آن یا ها پور کی مور پلار دی لار میں اپاد شاہ ها پلار دی اپاد مور دی زوندہ ہی دا آو کورم کم چاہی کی دا پاکستان کی تے مرگر آتا معلوم دا نا تو سنگ پی خبر کی پاتی شوی پاکستان کی پی خبر چرتا دا تی مرگر چرتا دا وای مالا دا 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 یو ها تی مرگر چرتا دا و پی خبر چرتا دا دا ها لویر دیر دا تا نا دا معلوم چرس خوبا دی نیم آلی لویر دیر ما چرس خوبا دی نیم آلی نا مالا دا نه نه چه سکار خونه کنم چرا دلت نیسته ما چرس برس خوبه دی نیواله نه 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 سر سدل ته نيشه به سو يارم کي ښه خبره واورا سې سې دا میچ ختم څه کنه بیا ما ته راس مره یو نه صحیح ده کنه خو ته پانه سي دي غولې کنه ته پاسه چې موږ دي وینو چې ستا څنګه باډي ده یاره ده غره تر سو کالو یې زه دې تایس کالو ام تایس زه نه منم د 23 کال یې صحیح یا ما صحیح خبره ده چې سه مجھ سے بات کرنی ہے انسٹاگرام پہ فالو کرو پروفائل کے ساتھ انسٹاگرام کا لنک ہے جلدی سے انسٹاگرام پہ جاؤ مجھے فالو کرو جس سے مجھ سے بات کرنی ہے پروفائل کے ساتھ انسٹاگرام کا لنک ہے انسٹاگرام پہ جا کے مجھے فالو کرو جس نے بات کرنی ہے پروفائل کے ساتھ انسٹاگرام کا لنک ہے انسٹاگرام پہ جا کے فالو کرو جہاں پہ میری ویڈیوز لگی ہوئی ہیں نا اس کے ساتھ ہی انسٹاگرام کا لنک ہے شاب یا دغال لینو تسنوے ہو دغال ہے ہاں تا پاس ازا زا تا وردے گا کنا دا ما استاد زو خو پاس ادھر ہے ہمو وردے ادھر ہے ہمو خو تنا وردے گی نا سی تو شرطو نا پراکای نا دی ما تا سندر ہو ویرے نا یاو شای نا زتا تا والی پاس اما تو ما تا سندر ہو تیرے کا یاو اخی کلی گو دی زبتا تا پاس اما
هو سندره نه شي ویل نو اوس په څنګه سندره نو وایو، بیا څه ټپه به وایو، بیا څه ولې پته نه بیا لګي. ولې وایې چې زه تا ته پاسم؟ تا ما ته ونه ویل چې پاسه وګه چې ور دیګه چې ته سو کالو یې. نه تا خو خپل عمر ته د 25 یې چاو مناله، زه ته د چا نه ده 25 منو یم. دي؟ نه ته خو د 25 نه یې، د چار اول تا عمر هم غلطه شو ده. ولي ها ستا عمر خو 25 تا ده زیات ده، 40 سال عمر دې ده. په 40 سال کې مې 40 سال ته مې عمر ورسوه، نو واده مې نه دی کړی. ایسته دا عمر مې ختم شو، بیا به زه څه کومه؟ بیا به ګرځم په خوړګو کې به ګرځم ایسته. نو څه پته واده دې کړی دي؟ تا به بچی مې نشته که نه؟ خدای ته به پته وي، تا ته به پته وي. ګوره ته زما خبره تا ته غلطه ښکاري، خو صحیح خبره ته کوم ته یې نه مانې. ثانک يو احمد. لاړه ما لاړه ما لاړه سما.